سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه کریمه نیمه وړاندې کوم. د فرانسې ټاکنې سخت امنیت یې نیول سوی. د ولسمشرۍ ټاکنو ته ایمانوئل مکرون او ماریان لپین خپلې رایې وکارولې. او زه امان الله عطاب د فرانسې له پلازمېنې پاریسه درسره وم او په څو شېبو کې به د ټاکنو ژوندی حال درکړم. اروپا ته د کډوالو تېښته. په تیرو 48 ساعتونو کې 6000 کډوال له لیبیا ایټالیا ته وروښتي. او د اقتصاد د نړۍ په خبرونه کې افغانستان کې د کارګرو حال زرګونه دندې نه لري. حکومت یې څه چاره کړې؟ رپورټ پر لرو. خبرونه کې د همګورو په سمندر کې ولاړ د تیلو د تولید یو څه څه ډول د انګلستان شمال ته لیږل کیږي. ستړي مسې د نړۍ دا وخت په خبرونه کې د اقتصاد نړۍ ته لږ وروسته ورځو. په پیل کې لنډ خبرونه او رپورټونه لرو، نو که کولی سئ تر پایه راسره اوسئ. نن په فرانسې کې د دغه هیواد راتلونکی ولسمشر یا ولسمشره ټاکل کیږي. په ټول هیواد کې سخت امنیت نیول سوی. دا یې د رایې ورکولو دوهم پړاو دی. د فرانسې وګړي به د دوو نوماندانو ترمنځ یو خوښوي، ایمانوئل مکرون یا ماریان لپین. ښاغلی مکرون منځلاری د اروپایي ټولنې پلوی دی، په لورې ته بیا ماریان لپین ده چې دا یو ښه اړخې سیاستواله ده. د دواړو تګلارې د اروپا ترهګرۍ سره مبارزې او اقتصاد پر سر ډېر توپیر سره لري. زموږ همکار امان الله عطا همدا اوس په پاریس کې دی. امانه، د رایې اچونې بهیر څه ډول روان دی؟ کریمې، لکه څنګه چې تا وویل، دلته د فرانسې لرو بر بېلابېلو ځایونو کې د رایې ورکولو مرکزونو بهر 50000 پولیس افسران او دغه راز سرتیری ګمارل شوي دي چې د رای ورکولو مرکزونه خوندي کړي او د رای ورکولو بهیر روان دی. د نن سهار په 2 بجو د فرانسې په ځایي وخت باندې د رای ورکولو بهیر پیل شوی دی، لا روان دی. تر غرمې پورې د خلکو ګډون، لکه څنګه چې د فرانسې د کورنیو چارو وزارت خپله اعلامیه کې ویلي دي، 28.2% ښول شوی دی چې د لومړي پړاو ټاکنو سره نږدې و، خو یو څه کم دی. او دا د فرانسې په دودیز ډول باندې چې په دویم پړاو کې د خلکو ګډون خول کیږي، یو څه کم خول کیږي چې فرانسویان په دویم پړاو ټاکنو کې په نور وختونو کې رای ډیر ورکړي دي. په خپل د فرانسې دوالو کاندیدانو ایمانوئل مکرون او دغه راز مارین لوپن د فرانسې شمال خپل ځایي مرکزونو کې رای ورکړي دي، او دوی به د نن ورځې په پای کې دلته پاریس ته راځي، پلازمینه ته، او د خپل رای او دغه راز دا چې څومره او چا ګټلی دي، کله به چې رای پای ته رسیږي دوی به په هغې باندې خپل خبري کنفرانسونه ورکوي. هلته د عامو فرانسویانو نظر څه دی؟ د کاندیدانو تګلارې ورته واضح دي؟ دا ځل دواړه کاندیدان داسې کاندیدان دي یا دا ټاکنې د فرانسې په تاریخ کې په دغه اوسنی 5م جمهوریت کې چې د فرانسې د یا د دوهمې نړیوالې جګړې وروسته جوړ شوی دی، بیل یا تاریخي ځکه بلل کیږي چې دوه بیل کاندیدان له هغو دوو ګوندونو نه دي چې تر پتیرو شپېتو کلونو شپږو لسیزو کې نږدې د فرانسې په سیاست واکمن وو. جمهوري پاله ګوند او دغه راز سوسیالیست یا اشتراکي ګوندونو په تیرو شپږو لسیزو کې د فرانسې پر سیاست واکمن لرله. دواړه کاندیدان له دغه دوو ګوندونو نه دي، او اوس ایمانوئل مکرون لکه څنګه چې تا یادونه وکړه، دی یو نوی سیاستوال اروپا پلوی دی او نوی ګوند جوړ کړی دی، اوماش یا د غورځنګ یا د غورځنګ پر لور. او دغه راز مارین لوپن د ملي جبهې توندلارې ښي اړخې کاندیدا ده چې دغو ټاکنو ته وتلی دي، او نن به فرانسویان دا ټاکي چې څوک الیزه ماڼۍ د ولسمشرۍ ماڼۍ ته واستوي. ښه، نو دا رایه چونه به در 100 بجو روانه وي او دا نتیجه به څه وخت معلومیږي؟
رای ورکونه د ماخام تر اتو بجو د فرانسې په لوی خارونو کې به روانه وي، د پلازمینې پاریس په ګډون او د غرز نور لوی خارونو کې به تر اتو بجو پورې مرکزونه پرانیستي وي. کله چې په اتو بجو مرکزونه د رای ورکولو بندیږي، هغه مهال به د ټاکنو لومړۍ پایلې هم رابرسېره کیږي چې څوک مخکې دی یا چا ګټلې دي. لغې وروسته به ټوله شپه په دې باندې بحثونه وي چې مرکزونه به د پایلو راوتل پیلېږي، او دغه راز سبا به دا روښانه کیږي چې چا د فرانسې د ولسمشرۍ ټاکنو دا ټاکنې ګټلې دي او څوک بریالی یا بریالی راوتلې دي. ډېر مننه زموږ همکار امان الله عمران و چې له پاریس خبرې راسره کولې. کمو پر دې پښتونخوا افغانستان یا نور نړۍ په اړه معلومات پکاروي نو زموږ وی پاڼې ته ورتلای سي، بي بي سي پښتو ټکی کامې پته ده. اوس هم یو څو نور لنډ تازه خبرونه. د افغانستان په شمال ختیځ کندوز کې د جګړې له امله ګڼې کورنۍ له خپلو مینو وتلې. په سیمه کې جګړه ځپلو ویلي سلګونه کورنۍ د قلیزال او ولسوالۍ او د اودان دښتې ته کندوز ښار ته کوچېدلې. تېره ورځ چې وسلوالو طالبانو د قلیزال ولسوالۍ ونیوله، په سیمه کې جګړې سختې سوې. د هند تر ولکې لاندې کشمیر چارواکي وایي د شنبې ماښام په ډزو کې یو پولیس او دوه ولسي وګړي وژل سوي. پولیسو تر یو ټکر وروسته د جمو او سرینګر ترمنځ لاره پاکوله چې ټوپکوالو ډزې پر وکړې. په ډزو کې یو اورپکی هم وژل سوی. د چین په جنوب کې د سختو سیلابونو له امله چې اووه کلي یې ځپلي، ډېر خلک بند پاته دي. ناڅاپي توپان د ګوانګدون پلازمینه ګوانژو وځپله. په څو غرنیو سیمو کې ځمکه هم ښویدلې. د جرمني په هانوور کې 50,000 کسان د خپلو کورونو پرېښولو ته ځکه اړ سوي چې د دوهمې نړیوالې جګړې له وختونو 15 بمونه په یو داسې سیمه کې چې موندل سوي چې هلته ساختماني کار کېدی. دا خلک به په لنډ مهاله استوګنځایونو کې واوسیږي. د نایجیریا په چبوک کې اسلام پالو اورپکو د تښتول سوو نجونو له ډلې دعاتیا خوشې کړې دي. حکومتي چارواکي وایي د بوکو حرام ډلې دغه نجونې تر یو جوړجاړي وروسته پرې ایښې. درې کاله مخکې 300 د ښوونځي نجونې تښتول سوې وې چې اوس یې یو شمېر راخوشې کړې. دغه نجونې به تر طبي ازموینې وروسته له خپلو کورنیو سره یو ځای سي. د دې نجونو لپاره په نړیواله کچه د خوشې کېدو کمپاین پیل سو او په نړۍ کې ډیرو حکومتونو د مرستې لاس وروغځوي. کورنۍ هیله لري چې نجونې به په پوره امن ورستنی سي. دمګړۍ تر سلو ډېرې نجونې لا هم د بوکو حرام له ډلې سره دي. د دغې ډلې بندیان چې شمېر معلوم نه دی، د دغو دو اتیا نجونو د خوشې کېدو په بدل کې پرېښول سوي. دغه جوړجاړی د سویس حکومت او سرې میاشتې په مرسته سوی. د ایټالیا د سمندر غاړې ساتونکي وایي په تیرو 48 ساعتونو کې 6,000 زیات کډوال د مدیترانې په سمندر کې ژغورلي چې غوښتل یې اروپا ته ځانونه راورسوي. چارواکو د جمعې او شنبې په ورځ 40 ځایه بیړنۍ مرسته کړې. ډېری دغو کډوالو هڅه کوله لیبیا په وړو بیړیو کې اروپا ته راواوړي. د ایتالیا په سمندر غاړي دا یو آشنا پیښه ده. څلور سوه ژغورل شوي کډوال چې د سیسلی کاتانیا بندر ته رسیدلي، دوی ته پلاستیکي کڅوړو کې خوراکي توکي ورکړل شوي او طبي مرستو ته په انتظار دي. او دا هم د هغو کړکیچونو او خطرونو یادونه ده چې دوی ورسره مخ دي. د ګامبیا د یو ځوان مړی چې ویل کېږي قاچاق کوونکو هغه وخت په ډزو وواژه کله چې د ده خولۍ ترې غوښته. دا خولۍ د لکښته یې اخیستې وه. د بشري حقونو ډلې د کړکېش د اروپایي ټولنې پر ځواب نیوکه وکړه. دا وایي زه په دې ډېره خفه یم چې اروپا د دې انساني ناورین په اړه چې زموږ د سترګو په وړاندې پیښیږي نه مني. خلک لا هم مړه کېږي او نهیلي دي. د مارچ له میاشتې را په دې خوا د سړې هوا او په سمندر کې د طوفانونو له امله له لیبیا نه د کډوالو د کښتیو راتلل بند و. خو په وروستیو 48 ساعتونو کې ایتالیایي سمندر غاړي ساتونکو نږدې 6,000 کډوال ژغورلي.
د ځینې نور مخه لیبیایي چارواکو نیولې وه او بیرته یې لیبیا ته استولي وو. د غزمی و منظمه ډله نن سهار د ترابلس شمال ختیځ ته واستول شوه. یوه بیړۍ چې 120 کډوال پکې سپاره وو وژغورل شوه. دوی د سمندري پوځ په یو مرکز کې ساتل کیږي او طبي مرستې به ترلاسه کړي. ډیری خلک چې په دې ویرونکي سفر راځي د افریقایي هیوادونو وګړي دي چې د ځینو یې ژوند هلته په خطر کې دی او ځینې یې د ښه ژوند په لټه کې دي. زه مامدو باری یم او د ګامبیا نه راغلی یم. نن سهار 4 بجې مو د سمندر له لارې په دې هیله سفر پیل کړ چې ایټالیا ته ورسیږو او کله چې نړیوالو اوبو ته ننوتو دغو کسانو وژغورلو. د دې اونۍ په پای کې د ایټالیا د بهرنیو چارو وزیر لیبیا ته لاړ تر څو پر دې چې څرنګه د انسانانو له قاچاق مخنیوی وشي خبرې وکړي. او د رسمي شمیرو له مخې یوازې 10 کال تر اوسه شاوخوا 100 کسان د مدیترانې د سمندره په تیرېدو یا مړ شوي او یا هم ورک دي. او اوس هم د لوبو او سپورت خبرونه پیل په فوټبال کوو. د انګلستان په فوټبال پریمیر لیګ کې نن دوه لوبې کیږي. لیورپول هم دا اوس ساوثهمپټن سره سیالي کوي. دوی دا مهال د پریمیر لیګ په جدول کې دریم ځای لري. زموږ له خبرونې یو ساعت وروسته به دوه پیاوړي لوبډلې ارسنال او مانچستر یونایټډ سره مخامخ کیږي. دواړه لوبډلې د جدول کې د سر د څلورو لوبډلو په قطار کې د راتلو هلې ځلې کوي. د ارسنال روزونکی ارسن وینګر ویلي لا یې هم د خپل راتلونکي په اړه پریکړه نه ده کړې. نننۍ لوبه زموږ لپاره ډیر ارزښت لري. مانچستر یونایټډ یو پیاوړی لوبډله ده. په تیره څه موده کې زموږ د لوبو پایلې ښې نه وې، نو نن فرصت لرو چې ښه ولوبېږو. د نننۍ لوبې ګټل زموږ لپاره اړینه ده چې په روان لوبیز کال کې خپلې موخې ته ورسیږو. په ټینس کې د مادرید پرانیستو سیالیو کې د بریتانیا جوانا کونټا خپله لوبه وبایلله او له دې سیالیو بهر شوه. نوموړي ته د لومړي پړاو په دې لوبه کې د جرمني لارا ماته ورکړه. دا د نړۍ د اوومې شمېرې لوبغاړي جوانا کونټا دوهمه پرلپسې ماته وه. دا د روان کال لومړۍ برتانوي ټینس لوبغاړې سوه چې ښځینه سیالیو کې اتلولي وګټله او د نړۍ له 10 غورو لوبغاړو کې راغله. د رسنیو نړیوالې ورځې په مناسبت افغان ولسمشر اشرف غنی کابل کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون سید عبدالله نظامی ته د ښې خبریالۍ له امله د غازی میربچه خان مډال ورکړ. د شو ادبي هڅو په لړ کې د بی بی سی مصطفی سالک ته هم د ولسمشری مانی مډال ورکړ. په دې غونډه کې د بیلابیلو رسنیو ګڼ نور خبریالان هم وستایل سوه. په فرانسه کې د ولسمشری ټاکنو په تړاو بی بی سی پښتو ټلویزیون آنلاین او رادیو ځانګړی پوشش لري. د فرانسې ولسمشری ټاکنې څوک به الیزه مانی ته ورسیږي؟ ایمانوئل ماکرون نوای منځلار سیاستوال او کخی ارخی تندلار مارین لوپن. فرانسویان به یک شنبه دوهم پړاو ټاکنو کې رای ورکوي. زمان لا تا دلته له پاریسا تاسو ته د ټاکنو تازه حال درکوم. پر ټلویزیون، رادیو او آنلاین را سره اوسئ. د بی بی سی پښتو ټلویزیونی خبرونه ګوري. خبري مطالب محمد مروه. د خبرونې دوهمه برخه مو د اقتصاد نړۍ ته ځانګړې شوې. نو را سره اوسئ. په لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت ګوري. د نن د سر خبرونه مو فرانسویان نن په ولسمشریزو ټاکنو کې رای ورکوي. دواړه کاندیدان ماریان لپین او ایمانوئل ماکرون رای ورکړه. د خلکو ګډون د لومړی پړاو ټاکنو په پرتله کم بلل سوی. پایلې به یې سبا په ډاګه سي. په زرګونه کسان د مدیترانې په سمندر کې ژغورل سوي چې هڅه یې کوله له لیبیا اروپا ته راوړي. او اوس هم د اقتصاد د نړۍ اونیزه خبرونه.
نن د اقتصاد لنړۍ په دې اونیز خبرونه کې به د سیمې او نړۍ په اړه بیلابیل راپورټونه او مطالب وړاندې کړو. راځي پیل هم په افغانستان وکړو. افغان چارواکي وایي د کاري ځواک ډلې څه کم 2 میلیونه دندې نه لري. هغوی چې بیا دندې لري د لږ معاش او کاري حقونو د نه پرځای کېدو شکایت لري. عصمت الله بهیر د افغان کارګرو ستونزو ته کتنه کړې. په وچ ستونی خو له سولییزې لارې له حکومته د کار د تنخوا د ډیروالي او کور غوښتنه کوي. افغان کارګر وایي په اسانه کار نسي موندلی چې وې مومي بیا یې تنخواوې پر وخت نه ورکول کیږي. دغه څلورمه میاشت داسې معاشونه زموږ وچ بند دي. زما خپله الحمدلله لس نفره فامیلې یمه. کور په کرا ونیسه داسې هزار رقم مشکلات ونیسه د هر افغان هر کارګر چې یو میاشت معاش یو مشکور سړی خو تاسو ته خپله معلومات ده چې یو میاشت وانخلي بلې میاشت ته محتاج وي. باید یو کارګر ته کار پیدا شي، یو کارګر کار وکړي او د دې نه چې زموږ یو ورور زموږ یو هموطنه بیکاره پاتې کیږي او یو ځای کې موتاد کیږي د پولان زید بل چې ته زید هغې نه ډېره ښه ده چې کار ورته پیدا شي. د کارګرو استازي مني چې حکومت معاشونه ډېر کم کړي خو وایي ستونزې نورې دي. حکم ریاست جمهوری موجود هست. د ولسمشرۍ ماڼۍ د فرمان او کار او ټولنیزو چارو وزارت د وړاندیز له مخې کارګرو ته باید لومړنۍ میاشتنۍ تنخوا 2500 افغانۍ ورکړل شي خو نه پوهیږم چې ولې نه عملي کیږي. د ځینو شمیرو له مخې په افغانستان کې 40% وګړي بې روزګاره ګرځي خو د افغانستان د کار او ټولنیزو چارو وزارت په وینا افغانستان کې 8 میلیونه وګړي کاري وړتیا لري چې له ډلې یې څه کم 2 میلیونه دندې نه لري. ما کار میخواهم. ځینې کارګر بیا شکایت کوي چې داسې ادارې هم سته چې د افغانانو پر ځای بهرنیان په دندو ګمارلي دي. په افغانستان کې د کارګرو یوازنې ستونزه د دندو نه درلودل نه دي، بلکې ډېرې له کاري وصولو او بشري حقوقو هم بې برخې دي او حکومت هم خورا کم ژغ اوري. ولسمشر د کمپاین پر مهال ویلي و چې 1 میلیون نوي دندې به پیدا کوي خو داسې معلومیږي چې لا هم دا ژمنه نه ده عملي سوې. داسې ویل کیږي چې زرګونه دولتي بستونه په دې خاطر خالي دي چې یا مسلکي کسان ورته نسته یا یې هم تنخواوې دومره کمې دي چې خلک ورته زړه نه ښه کوي. عصمت بهیر، بی بی سي، کابل. د پاکستان د شیخپوره سیمې د وریجو کروندګرو ته روزنه ورکول کیږي چې څه ډول خاوره وساتي او اوبه ورکړي ترڅو د وریجو حاصلات یې سم او اوږدمهاله وي. تر څنګ یې له هر هکټار مځکې له معیاره سره سم حصول هم واخلي. روزونکي وایي په پاکستان کې د وریجو تولید سم نه دی روان ځکه د کار کوونکو لږوالی دی او د اوبو ستونزې هم لري. پاکستان کې د پنبې په اوسنی موسم کې بزګران ته د 100% منل سوو پنبې تخمونه د ویش په تړاو تیاری پای ته رسېدلی. د هیواد لر او بر کې به په اوسنی موسم کې 8 زره تنه تصدیق سوي تخمونه بزګران ته د ویش لپاره تیار دي خو دوی 40 زره تنو ته اړتیا لري. د شمالي سمندر په منځ کې د برنت سیمه په تیرو 4 لسیزو کې د بریتانیا د تیلو او ګازو په تولید کې مهم رول ولوباوه خو اوس د دې سیمې یو جوړښت خپل د دوران پای ته ورنږدې سوی. په سمندر کې ولاړ د تیلو دغه څا د یوې لویې بیړۍ په مرسته د انګلستان شمال ته لیږل کیږي. جزئیات به یې په دې رپورټ کې وګورو. په پلان جوړونه یې یو لسیزه لګېدلې خو په لیکېدو یې یوازې 3 ثانیې وخت واخیست. د نړۍ تر ټولو ستره سمندري ساختماني کښتۍ د لندن په برنټ کې ده. د پایونیرینګ سپیرټ په نوم دغه کښتۍ د همدې لویو کارونو لپاره ډیزاین شوې. دا کښتۍ 380 متره اوږدوالی او 140 متره پلنوالی لري. پراخوالی یې په ټوله کې د المپیک لوبغالو په اندازه ده. د دې جوړښت داسې سوی چې وکولی شو له لاندې برخې پورته کړو او د دې کار لپاره مو 2 کلونه کار وکړ چې پورته یې کړو. 200 ټنه پولاد مو په لاندې او لوړه برخه کې ویلې کړي چې وکولی شي دغه جوړښت له خپله ځایه وخوځوي.
په سمندر کې د تیلو درا باسلو دغه سا سکاتلند ته نږدې د شټلندز ټاپو په 160 کیلومتري کې پراته ده چې لنول سوا او یایم کلونو را پدې خوې تیل تولیدول. د خپل دوران پر وخت لري هر ورځ نیم میلیون بیلر تیل وستل کېده، خو اوس د تیلو د دیسا اقتصادي عمر پای ته رسیدلې، نو دا جوړښت هم نور په درد نه خوري او پرزه پرزه بکیږي. دا داسې یو بهیر دی چې پراتلونکو څو کلونو کې به 50 میلیارد ډالر لګښت پر راځي او کار به هم لننګونو سره مخامخ وي. د شل کمپنۍ چې د تیلو دغه ساګانې اداره کوي وای هغوی لنون سوا نویو کلونو زده کړه کړي، خو د هغو دریو پایو پړه اندېښنې راولاړې شوې چې په سمندر کې به پاتې وي. کمپاین کوونکي د شل پر کمپنۍ تور لګوي چې تر چاپیریال ساتنې خپلې ګټې ورته مهمې دي. کله نړیوال قانون سره ځان سمون او شل باید دا ثابت کړي چې سمندر کې د تیلو د څا د غدریو ستنو پرېښول چاپیریال ته زیان نه اړوي. دا کار تر اوسه نه دی کړی. شل وای هغوی د دې سرګندونو هر کلی کوي او د ټولو خېلو غاړو ګټې به په پام کې ونیسي. د تیلو د څا لوړه برخه اوس هر تل پل ته پر لار ده او هلته به سره کاږي. په راتلونکو څو کلونو کې به دغه ساګانې نورې هم لمنځه ولاړې شي. په بریتانیا کې دوه هندي ورونه سیری او ګوپی هندوجا د دې هیواد تر ټولو شتمن کسان بلل سوي. د سنډي ټایمز د کلنی شتمنو کسانو لیست وایي د هندوجا ورونو خپل شتمني چې 21 میلیارد ډالر کېږي له بانک او تولید له لارې په لاس راوړي. لیستو یو بیوازله هیواد دی او ډیری اوسیدونکي په کډوالۍ کې ژوند کوي. د دې ځای اوسیدونکو ته باسوتو ویل کیږي او ډیری یې آسونه ساتي، خو د آساتلو دا دود اوس په یو کاروبار اوښتی. موږ درویشت وړې کوټې لرو چې له خسو او ډبرو جوړې شوې. دا د میلوسینیای سیند په غاړه دی. دا سیند د میلوسینیای له ابشاره سرچینه اخلي. دا ابشار 169 متره اوږدوالی لري چې ښکلی او لوی ځای دی. دلته زموږ ټولنه ډېر آسونه لري. له آسونو هر ډول کار اخیستل کېږي، ترانسپورت، امبولانس، لارۍ، بلاخره په دغه غرونو کې د هر څه کار ورکوي. زما نوم لیپوتی مولا دی. زه له دې ځایه لږ لرې په یو کلي کې رالوی شوی یم. هلته چې ځم باید پر آس ولاړ شم. زما آسونه ډېر خوښ دي. ما ته دا فرصت برابروي چې له ډېرو خلکو سره ووینم. بېلابېل شخصیتونه وي، معلومات هم ورکوي، لکه یو چاته چې د خپل موټر د ماشین په اړه خبرې کوي. ځینې وخت خلک غواړي ستا د موټر په هکله ډېر پوه شي. زه خپل آسونه د ښاغلي جاناتن حجرې ته ورولم. دغه آس زما د کوچنیانو د ډوډۍ پیسې راګټي، ځکه سیلانیان پرې سپریږي. ځینې کسان بیا په حجرو کې ترانسپورت ته اړتیا لري. دغه ټول آسونه د همدې کار لپاره دي. که مې اقتصاد ډېر خراب شي، بیا نو یوه دانه پکې پلورم او کورنۍ مې پر هغو پیسو ساتم. زما آس لکه زما د موټر داسې دی، که یو یې ستړی شي له هغه بله کار اخلم. د چین حکومت ژغ کړی چې د نوې صنعتي سیمې جوړول یې په خورا احتیاط او د پلان له مخې ترسره سي. چین هڅه کوي پلازمینې بیجنګ ته نږدې نوې صنعتي سیمه جوړه کړي. په همدې سره مو د اقتصاد نړۍ دا خبرونه هم پای ته رسیږي. تر بلې هغې خبرونې چې هغه ځای خدای مو مل سره.